بشیر بوجره کې ناس وو دا زمونږه پارک نن باقاعده پرانستو شو دا د مردان نه سیټی نه تاسو وګورئ نو دا تقریبا 12 کیلومتره په رنګ روډ تورو طرف ته دی او دلته کې پدې دا پارک په سلور سوا کانال ځمکه باندې دی پدې کې واټر سپورټس دی ایکوار سپورټس پدې کې تاسو وګورئ نو جایلینډ دی ماشومانو دپاره پدې کې ډاینوسارز دی پدې کې پاتویز دی پدې کې جاګنګ ټریک دی او پدې کې دغه شان دي څه لانونه دي پکې ونې بوټي دي پکې ښایسته او دا دلته کې به ښایسته کیپیټیریا ریسټورنټ هم وي او دا یو ډېر کلوز دی که د مردان خلک یا د خواوشا زلو خلک هغوی غواړي چې خپل ماشومان دلته کې راولي د خپل فیملي سره راشي نو بالکل یو پرامن ماحول و ده دلته بلاویدي شي ژبه پرامن وي او خوشګوار به م وي ښایسته به م وي دا بالکل د ګودر په غاړه هم دی نو د ګودر غاړه باندې هم ناسته کیدای شي او د ګودر د اوبو نه هم محسوس کیدای شي او دلته دغه شان واټر سپورټس څوک راشي نو هغه واټر سپورټس هم کولی شي باقی دلته کار پارک هم لوی دی د دې نه پس به په دې کې نور ډیولپمنټ کیږي او په دې کې به رایډز لګي په دې کې به مختلف هغه د سیل ځایونه او هغه د کار څیزونه چې کوم خلکو له دا ورکولی شي مزوس کولی شي سیر و تفریح ولا ورکولی شي او په دې کې نور هم لګي او دا به ډیولپ کیږي د هغې دپاره زمونږ نیشنل پارک ډیولپر چې څومره هم دي هغې سره خبرې شروع دي غواړو چې د څومره تکړه څه بنده دلته راشي او هغه دا ډیولپ کړي نو دا ډېر ښایسته ځای کې دی تاسو په کار ده چې د خپلو ماشومانو سره د خپلې فیملی سره چې کله هم دته وخت پلاویږي راشي او دا ډېره ضروري ده یوازې دا نه چې سړی د دوکانداري وکړي سړی د تجارت وکړي سړی د وکالت وکړي په یو دفتر کې د کار وکړي په یو بله شعبه کې د کار وکړي انډسټري کې د کار وکړي یا د انډسټریلسټ وي یا د غټ ټریډ مین وي یا د بل یو بزنس مین وي یا د بل یو پیشې سره تعلق ساتي په کار دا ده چې موږ خپل ځان له خپلو بچو له وخت ورکړو خپل فیملی له وخت ورکړو او د هغې دپاره ښه دا وي چې د خپل کور نه بهر یو ښه ماحول تاسو ته میلو شي او هغه کولاو هوادار ځایونه میلو شي او ښایسته ځایونه بلو شي هغې ته راشي نو دا د مردان د خلکو لپاره یو ښایسته ځای دی څنګه چې ما په اولنی نظامت کې تاسو ته د مردان سپورټس کمپلیکس درکړ دی او یو ښایسته کمپلیکس د سپورټس دی همدغه شان دا یو ښایسته دی او انشاءالله تعالی دې سره به نور پارکونه په مردان کې ورکوو چې کوم زاړه پارکونه دي هغې هم د ډیولپمنټ کوم کوشش کوو چې هغه هم ښکلي کړو ښایسته کړو واړه واړه دي او چې هغه هم ښایسته شي ښکلي شي او خلکو ته دا مکمل وشي چې په فارغه وخت کې دغه پارکونه ته راوړي راوځي او په هغه کې کښېني او په هغه کې سیر و تفریح وکړي مهربان الله دې زموږ په دې وطن کې امن راولي الله دا جنگ مو جدل ختم کړي الله دې خپل نفرت ختم کړي الله دې زموږ په ډونو کې یو بل نفرت دې مستنوله
خپل وسایل باندې اختیار ورکړي او دغه وسایل الله تعالی د هر پښتون په کار باندې راولي پښتون بچول دي الله دې موږ له وسره کړي چې تعلیم ول ورکو علم ول ورکو پوهه ول ورکو او د کار انسانان دي جوړ کو او هغه د ټولو ولسونو خدمت وکړي او دغه شان په پاکستان کې الله مننه ولي پاکستان کې د مختلف قومیتونو په منځ کې الله رورولي پیدا کړي په دې دنیا کې د مختلف ملکونو په منځ کې الله رورولي پیدا کړي او الله دې دا نړۍ د امن په ذریعه باندې مخکړ باندې باندې بوزي او الله دې په دې ټوله نړۍ کې په ټوله دنیا کې امن ناولي الله.